إن الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على سيد الرسل وخاتم الأنبياء أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته گرانو قدر منگتن کو پروگرام د شریعت پرنا سره زستا سرور مفتی سید اطہر علی شاہ حاجی استاذ پادرانہ جناب کے حاضر شیم امید دروا کم چ انشاء اللہ روح جول بے اللہ تبارک و تعالی رحم و کرم بوی گران و قدر من کتن کو سنگ چتا است پتہ دا پرون منگ ډیر خصوصی خبرونه کړي و چې هغه د بچیانو چې کم ابتدائی حقوق تی پاغي بنظام زمگا خبره تر شی و زمنګا په معاشره کې الله تبارک و تعالی زمنګ استاذ په ذمہ باندې د یو بل حقوق چې دی هغه لازم کړی دی هغه ضروری شوی دی په هغه کې د الله تبارک و تعالی د حقوق نه پس یعنی په یو بنده باندې د الله تبارک و تعالی لومړنی حق دی چې الله تبارک و تعالی د خالق حقیقی دی رب دی او مشکل کشا دی حاجت روا دی بیا د الله تبارک و تعالی د ذات اقدس نه پس په دې انسان باندې د چا حقونه لازم دی قرآن کې الله تبارک و تعالی موږ ته د ګاونډیانو حقوق او دغه رنګ د خپلوانو حقوق والجار ذی القربا والجار الجنوب والصاحب بالجنب یعنی د هر یو کیټګری په اړه باندې الله تبارک و تعالی موږ او تاسو ته حقونه چې دی هغه وضع کړي دي ظاهر کړي دي محترمه کتونکو څنګه چې تاسو ته پته ده چې دا کور کې د یو بل سره کوم افراد وي که هغه ښځه او خاوند دي که هغه ورور او خور دي که مور او لور دی په دغه ټولو رشتو باندې تقریبا موږ کوشش کړی چې په هغې خپرونه وشي په هغې باندې خبرې اترې وشي هغې نه مخکې موږ د ساس بهو چې کومه رشته ده د هغې چې په منځ کې کوم تعلق دی په دغې باندې هم خبرې شوې وي چونکه دغه یو ډیره معمه ده یو ډیره لویه مسله ده نو په هغې باندې هم زموږ گفتگو شوې وه چې شریعت بار سره د خواښې په انګور باندې او د انګور په خواښې باندې بس خره باندې څه حقوق دي یا شته یا نشته شریعت څه وایي قرآن څه وایي حدیث څه وایي په دغه اړه باندې زموږ گفتگو شوې وه پرون موږ په دې باندې خپرونه کړې وه چې یو ماشوم اوشو ده باندې چې دی دې خلا مکلف نه دی د والدینو څه ذمهداري جوړیږي د ده دپاره هغه احتیاطي تدابیر وکړي یا د دې وړوکي بچي په دې خپل مور او پلار باندې کم حقونه دي چونکه هغه دې وخت کې د کفالت د تربیت د پالنې چې دی هغه ضرورت لري وړوکي بچی دی ماشوم دی پیدا شوی دی نو مولود دی د هغه دپاره په دې والدینو باندې کم داسې خبرې لازم دي چې د دې خپل ورکوټي او نوې پیدا شوي بچي هغه کفالت وکړي تربیت وکړي او د هغه حق ادا کړي نو په کم انداز کې به شریعت هغه ته لاره ښودلې ده په دې باندې هم خبرې شوې وې مخکې به نن ځو چې د دې بچي نور څه حقونه دي تر د غټوالي پورې په زندګۍ کې راتلونکي مراحلو باندې څه حقونه داسې وي چې هغه د مور او پلار په ذمه لازم دي او څه حقونه داسې وي چې هغه لازم خو نه وي لیکن مور او پلار د خپل بچي دپاره د ادا کولو کوشش کوي داسې ډېر حقونه زموږ په معاشره کې یو فرد مشرۍ کې چې دی هغه وي لیکن هغه مشر د هغه نور افرادو چې دی هغه غاړه خلاصوي او هغه حق ادا کوي نو دغه حقونه فرض نه وي لیکن هغه به طور احسان د خپل بچی دغه کفالت یا د خپل اهل او عیال دغه خدمت هغه به طور احسان کوي چې دا زما اهل او عیال دي او د دې ذمواري دا زما ده محترمو پرون خبرونه کې موږ دا گفتگو کړې وه یو حدیث مبارک مې ستاسو د وړاندې راوړو المسلم ما سلم المسلمون من لسانه و یده او دې سره سره دا حدیث مبارک هم چې د یو انسان من ولد له ولد فليحسن اسمه وادبه دا یو انسان بچو شو داغه د پاره یو مشوب پیدا شو داغه بهترین نوم اخودل دی داغه بهترین پرورش کېدل دی داغه بهترین چې دی خیال ساتل دی داغه بهترین بنیادی پرورش هغه کول دی محترم استاذ کول زم راغلی نن به ان شاء الله تمه لرم چې تاسو کول کې تاسو کوم مسله وي تاسو کوم ذهن کې سوال پروتي بالکل نیخ باندې غراشه مشرق ټلویزیون چې کوم آفیشل نمبر دی زمونږ د ټلیفون شمیره ده هغه ستاسو مشرق شیشه باندې ښکاریږي نیخ باندې هغه موږ ته تاسو په دغه نمبر باندې کول کې ان شاء الله تاسو کال به د پروګرام حصه جوړیږي که چېرته تاسو د واټسایپ په لیکه باندې راځئ زمونږ د ټي وي آفیشیل واټسایپ نمبر هم ستاسو په سکرین باندې ښکاریږي زه خو یم چې دا ځان سره سیف کړئ تاسو په موبایل فون کې هر وخت تاسو موږ سره کنیکټډ پاتې کیدلی شئ
یو ځای منسلک پاتې کېدلی شئ. نو زمونږ د واتس اپ نمبر د ټي وی چې د افیشل د ځان سره سیف کې او مونږ ته واتس اپ باندې خپل پیغام، خپل نوم، خپل کنټیکټ نمبر هغه سره مونږ ته خپل پیغام شیر کې. ان شاء الله تعالی زمونږ آی ټی ډیپارټمنټ به ستاسو دغه پیغام ماته را لیږي او زه به تاسو ته د هغې جواب درکوم. کوشش زمونږ دا وی چې زمونږ څومره مینوال، زمونږ څومره رونه خویندې په نړۍ کې په سیمه کې مونږ ګوري او د هغې ته کم اشکال دی، کم ضرورت وي، مونږ هغې ته چې دی د هغې حل ورکو. محترم دي سره سره زمونږ چې کوم آفیشیل ویب سایټ دی، زمونږ د ټي وی، زمونږ د نورو نشریاتو په اړه باندې مشرق ټي وی ډاٹ پی کې هم تاسو وزټ کولی شئ د مزیدو انفارمیشن او مزیدو پروګراماتو او نشریاتو لپاره. دې سره سره زمونږ د شریعت پرانا پروګرام تاسو د یوټیوب د لارې هم کتلی شئ. تاسو شریعت پرانا کې ولیکئ او ورسره تاریخ واچوئ، ورځ، میاشت، کال، پورا ډیټ تاسو ولیکئ، نو انشاءالله تاسو ته به د مغه متعلقه ورځې پروګرام اپیر شي. که چېرته تاسو پرونی پروګرام کتل غواړئ شریعت پرانا کې، ورسره پرونی تاریخ وړ مکمل ولیکئ، نو انشاءالله تاسو ته به راشي. یا د کمی ورځې پروګرام هم تاسو ګورئ د ابتدا نه، تاسو کوم ورځې پروګرام هم کتل غواړئ نو کتلی شئ او تاسو پروګرام کې منتقال هم کولی شئ. ټلیفون ملاولو نه مخکې ټلویژن اواز به کم ساتئ او موږ ته به کال کوئ. ګورو څوک راغلی دی په لاین باندې. السلام علیکم ورحمت الله، څوک خبرې کوئ؟ کم ځای نه؟ هلو. جی السلام علیکم ورحمت الله، څوک خبرې کوئ؟ کم ځای نه؟ جی السلام علیکم. وعلیکم السلام، څوک خبرې کوئ؟ رور او کم ځای نه؟ ٹی وی آواز کم کے جی. جی جناب مفتی صاحب، ما ته دا مسئله ده چې نن ورځ روټېړه ته کېږي او نه خوب راځي. نن ورځ روټېړه ته کېږي او نه خوب درځي. خو جی خا، نو بس دې لپاره خو تاسو روجان چرته حکیم ته ورشئ او ډاکټر ته ورشئ، کم عدد ماهر وی، نو ان شاء الله تاسو ته ټریټمنټ هم وکي. لیکن کمې پورې د وظایفو خبره شو تاسو غږ وکړه، نو د هغې لپاره تاسو د خوب لپاره چې دی تاسو مختلف تلاوتونه هم کولی شئ، مختلف وظایف هم کولی شئ. اسان وظیفه داره چې کله تاسو اوده کېږئ نو پخې اړخ باندې، پخې کروټ باندې اوده شئ او داسې ذکر و اذکار کې اوده شئ. درود شریف ورد زیات کثرت سره کوئ، نو انشاءالله تعالی تاسو ته به خوب صحیح طریقې سره درځي. او د لږې چې کومه مسله ده، نو د هغې لپاره سوره فاتحه په خوراک باندې دم کوئ، هغه خورئ، انشاءالله الله تبارک وتعالی به اسانه کړي. او باقي تاسو د ښه معالج سره ډاکټر سره هم رابطه وکړئ. محترمه کتونکو، زمونږ خبرونه بروانه وي ان شاء الله تعالی. زمونږ چې کوم نن سرخط دی، ټاپک دی چې دا ماشومانو باندې د پلار مور کومه ذمه داري ده. یو ماشوم پیدا شو، ما څنګه پرونه عرض کړی و چې د هغه بهترین نوم کېده، د هغه نوم ایښودل، د هغه دغه نوم نسبت ښه ساتل، دغه یو ډېر بنیادي حق دی چې موږ په خپل بچي باندې بهترین اسم، بهترین نوم کېدو. ورسره ورسره بیا د هغه بنیادی تربیت شروع کړو. بنیادی تربیت کې څه راځي؟ د هغه پراپر خصمانه، د هغه خیال ساتل، په هغه باندې یو شان توجه ورکول. یو ماشوم دی او د هغه یو شان خیال وساتل شو، پسې بل ماشوم د چا پیدا شو، د هغه بل بچی وشو، نو دغه دپاره بیا هم دغه احتیاط، دغه دپاره هم دغه مینه او دغه محبت ساتل پکار دی. یعنی مساوي کتل پکار دی، کولیټی پکار ده، د یو بل سره چې دی هغه ښه رویه پکار ده، دواړو بچو حق ادا کول پکار دی. که چېرته جنید او کالک دی، په دغه باندې هم ناراضګۍ اظهار ونشي. زنانه او خویندې هم، لیکن بعض نارینه ډیر په شدت سره هغه د لور په پیدایش باندې خفه کیږي. محترم، دا خبره موږ ځان ته یاد ساتو. اولاد ورکول، اولاد کېدل، دا د الله تبارک وتعالی یو ډېر عظیم نعمت او تحفه او ګفت دی. او بیا انسان د دې جوګه جوړېدل چې هغه ته الله تبارک وتعالی اولاد ورکوي، دا اولاد صلاحیت اچول په انسان کې دا عظیمه تحفه د الله تبارک وتعالی دا سم دم خلکوي. نه میډیکل څه نقصان شته، نه څه بل څه تکلیف شته، بچی نه کېږي. نو محترم، دا د الله تبارک وتعالی په موږ او تاسو باندې یو ډېر عظیمه تحفه ده او عنایت دی چې الله تبارک وتعالی موږ او تاسو باندې دا فضل کړی دی چې دا یو انسان بچی کېدل. هغه لور د زوی دا ځان له خبره ده، هغه ځان له د الله تبارک وتعالی یو حکم دی او یو مینه ده، یو عنایت دی، یو رحم او کرم دی. لیکن په انسان کې دا کوالټي اچول چې دا هغه به بچی کېږي، دا ځان له د الله تبارک وتعالی رحم او کرم دی. ګورو موږ سره په لاین باندې څوک دی. السلام علیکم ورحمت الله. ہلو، السلام علیکم. وعلیکم السلام، جسو خبر کوي کوم ځای؟ ما خبر کوم چې څنګه جی خورسه به ویل غواړي.
مونږ جی دا سوال کوم مچی تا پر غو مونږ چې باندې کی کنه نه په نفل کې په سجدې کې سوال کوم کی په نفل مونږ کې په سجدې کې څه شي دعا په سجدې کې سوال کوم کی سوال ا ته سوال یې هغه کوم کی په غلې ټیک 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 ا بالکل په نفل په مانځ کې په سجدې کې تاسو دعاګانې غوښتل شي لیکن عربي دعاګانې اغه غوختل شي عربي دواګانې بکوي عربي حاجی نه په عربي کې نه نه په پښتو کې ویل شو نه نه په مونږ کې با په پښتو لینګویج کې یا په اردو لینګویج کې یا په انګلیش فارسی وغیرہ کې مونږه گفتگو نه کوو حاجی حاجی ها ټیک شو جی په عربي دواګانې اغه بعض روایتونه خو ثابت دي اغه هم کولی شي لیکن که په نفل کې وی مونږ داسې اضافي دعا کو نو اغه بیا عربي لینګویج کې وی عربي زبان باندې بوي نو بیا مونږ کولی شو دعاګانې او دغه لپاره به تر طریقه دا ده چې کوم انسان په سجده کې دعا غواړي ته سجده حالت هم او د منځ نه پس هم اغه برابر ده دغه فرض نه دي چې اغه خامخه یو دعا د سشته چې اغه خامخه دی په فرض وي په سجده کې غوښتل نه بلکې الله تبارک وتعالى فرمایي یا ایه الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاه یا ایه الذین آمنوا بالصبر والصلاه یعنی الله تبارک وتعالى فرمایي اے مؤمنانو تاسو ما نه مدد وغواړی په مانځ سره او په صبر سره نو مونږ چې دی دا د الله تبارک وتعالى نه غوښتنه کول دي نو چې مونږ کو دغه نه پس ته بیا دعا وغواړو خ ګړګړا کې په هر جبه کې بیا غوښتل شو نو دا اسانه طریقه شو چې دغه تاسو ته ګرانه لګیږي یا عربي دواګانې زیات زدنې وي یا ویلې نشو دی لپاره دا اسانه طریقه ده د مونږ نه پس مونږ او غواړو د رکعت نه فلکو ګورو په لاین باندې څوک دی السلام علیکم ورحمت الله څوک خبرې کوي کوم زرا جی السلام علیکم آی تھنک چې کال ډراپ شوه دی محترم کلم چې کال کوي نو دا ټلیفون ملاول نمخ کې خپل ټلویزیون आवाज مهرباني کوي میوټ ساتي یا بالکل والیوم کم کوي ځکه تاسو ټلویزیون आवाज تم غوږ نیولې فون هم غوږ ته نیولې نو تاسو आवाज موږ ته ډبل ډبل ازي ما خپل आवाज بار بار ریپیټ کیږي نو تاسو سره زموږ خبرو کې تاخير کې دی شي مننه به چې تاسو ټلیفون اچ دې کم کمرې نه ټي وی لګیدل هغه ځای نه پاسه یا هغه आवाज بالکل کم کړئ ان شاء الله تاسو زموږ رابطه صحیح طریقې سره کیږي زمنګ دا خواهش وی چې تاسو خپل سوالات وروړي ځکه مشرق ټلویزیون دا کوشش کړی دی چې خپل رونو خویاندو ته خپل کتونکو ته یو داسې پروګرام پرووایډ کړي یو داسې پروګرام مهیا کړي چې هغه د اسلامي اصول مطابق وي د شریعت پر وړاندې د یو مسلې حل هغه وړاندې کوي نو موږ له هم پکار دی چې بیا موږ راشو زمنګ ټول رونو خویاندې راشي پروګرام ته او داسې طریقې سره شرکت وکړي چې یو خپل مسله وروړي په مسله راوړو کې فائدہ بداوی چې یو وخت تاسو تخپل د مسلې اشکال لکه څنګه د خورکه پښتنو کړه یا د سبل مرګری پښتنه کړه یا بل څوک کول کوي نو یو وخت تاسو تخپل مسلې حل معلوميږي تاسو ته ذاتی فائدہ وشي او عمومي فائدہ بداوشي چې زمونږ سمره رونو خیان دي دا ګوري نو هغه ته دغه فائدہ حقيقي کې دي چې دغه په ذهن کې هم دا سوال وي کې دي چې هغه کول نه ملاويږي کې دي چې هغه فرصت نه وي بل څه اشکال وي نو تاسو د به هم فائدہ کیږي هغه ته به هم فائدہ کیږي ثواب تاسو ته هم رسیږي چې څوک هم دغه باندې عمل کوي ګورو په لاین باندې څوک دی السلام علیکم ورحمت الله څوک خبرې کوي کوم زنه وعلیکم السلام ګران ګل خبرې کوم کوټې نه جی جناب څنګه صحت خدای ټیک ټاک کې خیر د جی تاسو ښه یې الحمدلله د کوټې موسم څنګه دی ګرمي ده یخني ده خبر خبر دی بس ورېځي دی برن نه دی خاجي خا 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 بس ماشاءالله بیا به ټیک یې ها پروګرام به انجوای کوي جی سبب الغواړه جناب دا منځ کې سوچونه زه هم تر دې غلطي یا دنیوي سوچونه دې منځ باندې خو فرق نه پرېوځي خاجي خا وسوسه راځي په مونږ کې دا سوای جی جی خا منځ کې چې کله وسوسه رور تاسو ته راځي زمونږ نور نه خواندي هم تاسو هم دا نوټس کې ځان سره دا نوټ کې دا خبره ځان سره چې کله مونږ ته منځ کې وسوسه راځي او مونږ مونږ ته ودرېګو او زمونږ ذهن دکان ته لاړ شي کور ته لاړ شي یا بل یو کاروبار پسې لاړ شي نو موږ لا پکار دادا چې موږ کله مونږ کو دا یو خبره د نیت تړلو نه مخ کې راول ذهن کې چې کېدې شي دا زما د زندګي اخرنې مونږ وي کېدې شي د نه پس مونږ نه کما سپته لګي د مرګ جون نو موږ دا مونږ په اطمینان سره وکړو چې الله تبارک وتعالى ما ته ګوري او زه الله تبارک وتعالى ته ولاړې نو دې سره با 50% ان شاء الله تعالی زموږ د سوچونه بیا ناراضي چې موږ د الله د یری ودرېګو چې دا زما د زندګي اخرنې مونږ دي پته نه لګي د نه پس پس جون دې پاتې شم کنه او دا هیڅ چاته پته نه لګي پوسيبيليټي هم شته دي نو 50% زمنګ خیالات تصورات په ختم شي ان شاء الله بیا چې کله مونږ کې ودرېګو نو بیا دا سوچو کو چې الله تبارک وتعالى ما ته ګوري ز الله تعالی نه ما خپل ځان په بخم د الله تبارک وتعالى فرض حکم دی هغه منم
ان شاء الله دغه 25% بنور هم لاړ شي پد شو دغه 25% معمولی شکونه او وهمونه نو دغه د پاره دا خبره دا طریقه ذهن تراولو چې کوم الفاظ باندې موږ تکلم کو الله اکبر سبحانك اللهم وبحمدك الى اخره موږ ټول منځ وایو نو په هغه ټکو باندې موږ سوچ کوو داسې امیجن کوو ذهن تراولو چې دغه سیز ماته صفحه مت لیکل شوی د زوته ګورم دغه ټکی وایم هغه لولم نو ان شاء الله د سر بستا سو فل کنسنټریشن چې دی توجه اټنشن هغه بستا سو دغه الفاظ ته وي نو تاسو په بل طرف ته ذهن نزي او تاسو مونږ کې ان شاء الله د خیالات ناراضي او چې کله مونږ ختم کې نو دغه نه پس اعوذ بالله من الشیطان الرجیم یو لزل هغه وای په ځان باندې شوف کوي دم کوي نو ان شاء الله دغه مسائل بستا سو ختم شي الله تبارک وتعالى دې مونږ تاسو ټول ته په دې باندې خیر راکړي اکثر مرګرو ته دا مسله شته چې هغه منځونه ته ودرېږي نو دکان پکې شروع کی د دکان حساب کتاب شروع کی یا بل داسې کار پکې وکړي نو الله تبارک وتعالى ته ولاړه دا هم د الله تبارک وتعالى رحم دی چې مونږ باندې الله کرم وکړ او مونږ ودرېدو د الله تبارک وتعالى په دربار کې ډېر خلک شته هټا کټا بهترین روغ رمټتي لیکن د مونږ ستوانه ناراضي دا د الله تبارک وتعالى مننه وي چې انسان ودرېږي او الله تبارک وتعالى ته مونږ کوي محترم دا د الله په کرم باندې کیږي خو چې بیا دغه وسوسه راځي نو دا د شیطان چال وي چې دغه بنده څنګه د مونږ نه د عبادت کې خلل راولم دغه د پاره د طریقې اپلای کو محترم زموږ گفتگو روانه وچی په بچی باندې بنیادی کم کارونه د مور او پلار په ذمہ باندې دي چې په خپل بچی باندې ورکینګ وکړي چې هغه کارونه وکړي کوم چې رده حق دی نکورست بیا دې کلا بلوغ تور سید بیا دې غټ شو بیا رد په ذمہ باندې د پلارانو د مور حقونه هم راځي لیکن دې وخت دې په هیڅ باندې نه دي د خپل خصمانه نشي کولی د خپل ځان خیال نشي ساتلی د تربیت ضرورت دی د گروت ضرورت دی دغه وخت کې نو ما عرض وکړ چې زمونږ په معاشره کې یا ایز ا هول هر ځای کې که مونږ وګورو په بعضې ځایونو کې د جینۍ په پیدایش باندې اهل و عیال د کور زنانه خفه وي او کنی لیکن هغه لږ لږ فیل کوي لیکن سړی په اکثر په دې باندې خفه وي میجارټي سړی اوس داسې نه چې کړي بعضې خلک به داسې وي چې دغه به ډېر تعداد کې لونه وي زوی به یې هم نه وي هغه سړی به ډېر خوشحاله وي خو هغه ډېر کم وي لیکن کومنګ اکثریت خبرو کو نو اکثر سړی په دې باندې خفوي چې زما لور ولې دا زما زوی ولې نشته او ما خو حتی تر دې پورې هم اوریدلې دي چې یو فرد نو هغه نه چا ته پوسو که په مجلس کې داسې ناستو چې یاره فلانکي تاسو د لور عقیقه وه په هغې باندې تاسو څه داسې توجه ونه کړه او داسې څه خاص پروګرام هم ونه کړه هغه ګیدرینګ کې ناستو یو ملګري داسې دا خوشتبه د پاره یو خبر وکړه چې یاره ته خو ډېر ښه پروګرام کې چې کله ماشوم د پیدا شي او تیر ځل نو تاسو ډېره خښته دعوت کړې او خلکو ته او ملګرو ته تیر ځل خو د لور ونو تا د عقیقې سه اهتمام ونه کړه حالانکه وسداره کس دی نو ته چې یاره یو خو لور وو اسې هم لور ونو نو سوچ د دې خبرې دا مقصد د دې خبرې دا چې یاره لور ونو په هغې به ما څه کړي وو مثال یې دا وو ته ذهن یې دا وو نو محترم مونږ دغه خبره د ذهن نه وباسو چې په انسان کې دا کوالټي اچول چې دا اولاد پیدا کېدی شي الله تبارک وتعالى په انسان کې دا خاصیت واچو دا ملکه وته ورکړه دا ځان له الله تبارک وتعالى نعمت دی بیا لور ځان له الله تبارک وتعالى رحمت دی او چې الله په چا باندې د رحم انتها کې نو هغې ته لونه ورکوي که چېرته دا بد څیز وي نبی پاک مبارک صلی الله علیه وسلم به نه وو حدیث مبارک کې راځي جناب رسول الله مبارک فرمایي دوه مبارکې ګوتې داسې ونیسي وایي هر هغه کس په جنت کې به ما سره داسې وي کوم کس چې لور دا د هغه دپاره دوه لونه یا زیاتې لونه او د هغې بهترین پرورش یې وکړه بیا د هغې بهترینه نکاح وکړه په ښځه کې دا کس به ما سره په جنت کې داسې قریب وي محترمه کوم کس د لور په پیدایش باندې خفه کیږي خو بیا د دې حدیث نه چې دی هغه منکر دی او د دې حدیث نه بیا انکار کوي خو بیا د دې حدیث اهمیت هغه په ذهن کې نشته په دې باندې خوشحالېدل پکار دي چې دا خو د الله تبارک وتعالی رحم او کرم دی تپوس د هغه خلکو نه وکړي د چا چې اولاد لا نشته دی هغې څومره فیل کوي یاره لور دی وي خو چې خامخا وي نو محترمو بیا لور په هغې باندې بیا هغه یو داسې الله تبارک وتعالی د رحم او کرم چې لور به واده شي په بل کور به ناسته وي لیکن د پلار دپاره به دعاګو وي د مور دپاره به دعاګو وي نو دا د الله تبارک وتعالی عنایت دی د اولاد ورکول دا خو د الله خوښه ده چاته الک ورکی چاته جنی ورکی چاته دواړه ورکی چاته یوم نه ورکی نو په دې باندې خوشحالېدل پکار دي چې انسان د دې کوالټي دا کوالټي هغه کې الله تبارک وتعالی واچولو چې دغه نه انسان نه انسان پیدا شي محترمو که چرته خدای مکه د انسان نه یو زناور پیدا شي
نو څوک په دې باندې قادر شته چې د الله تبارک وتعالی ته داسې ګیله او داسې خبره وکړي؟ هیڅوک نشته. دا د الله فضل دی چې الله تبارک وتعالی په انسان باندې دا رحم کړی دی. ګور په لاین باندې څوک راغلی دی؟ السلام علیکم و رحمت الله. څوک خبرې کوئ؟ کوم ځای نو؟ جی السلام علیکم. څوک خبرې کوئ؟ کوم ځای نه؟ آواز تاسو پراپر نه راځي جناب. آی تھنک چې کال ډراپ شوی دی، سیګنل پراپر نو یا والله عالم. کلم چې کال کوي محترم ټلویزیون اوس کم ساتي، نیټورک برابر یا وسنه کال کوي. ان شاء الله مزید گفتگو روانه وي. موږ سره وخت شوی دی وړې غونډې دمه دمه طرف ته ځو چرته کې مزه موږ سره اوسه. جی قدرمنو کتونکو پروگرام کې اوسلې بیا ستړي مشي او هر کله زموږ تاسو ملګرتیا به ان شاء الله جاری او ساري وي. قدرمنو کتونکو زموږه گفتگو روانه و چې الله تبارک وتعالى په انسان باندې رحم او کرم وکړي نو هغه ته اولاد ورکړي. یقینا اولاد ورکول د الله تبارک وتعالى په عظیم احساناتو کې یو احسان دی. په بنده باندې الله تبارک وتعالى لا متناهي احسانات، انعامات، اکرامات کړي دي او موږ دغه شکریا نشو ادا کولی. زموږه خله دغه جوګه نه ده، داغه طاقت نه لري چې د الله تبارک وتعالى هغه شکریا مونږ ادا کو. لیکن مونږ د شکر الفاظ وای دا مونږ صرف هغه عادت پوره کو، ځکه زمونږ دغه حیثیت نشته چې مونږ د الله تبارک وتعالى دغه احسانات او مونږ شکریا ادا کو، ځکه په مونږ د احسانات دومره ډیر زیات محترم چې داغه شمیره مونږ نشو کولای. د الله تبارک وتعالى انعامات دومره ډیر زیات چې چرته مونږ د سترګې ته وګورو، د غوږ ته وګورو، د غرنګ د خپل اعضاء او جوارح ته وګورو، خدای مکه دغه ډیمیج شي، بیمار شو، مونږه تکلیف راشي، بیا مونږ ته دغه احساس کیږي چې دا څومره ګران دی او دا صرف دغه علاج څومره ګران دی. او الله تبارک وتعالى تمام انسانیت ته، تمام خلکو ته چې دغه فری ورکړي دي، نو په دې کې د انسان څه عمل دخل نشته. انسان چرته پیسې نه دی ورکړی چې زما د زوی وشي چې هغه د پخپو باندې برابري، په لاسونو او په سترګو برابري، په غوږونو برابري، نه، بلکې دا د الله تبارک وتعالى رحم او کرم دی محترم. موږ په دې سوچ نه کوو، البته موږ د الله تبارک وتعالى په احسان او په انعام باندې هغه د خفګان اظهار کوو. الله تبارک وتعالى په دې ناراضه کیږي. کم خلکو کرا که الک پیدا شو نو هغه هم د خوشحالۍ خبره ده، که جنۍ پیدا شو دا هم د خوشحالۍ خبره چې د هغې بهترین تربیت وشي. الله تبارک وتعالى حکمت والا ذات دی، په خپل کارونو باندې ډیر بهتره پوهیږي. محترم په هر یو کار کې د الله تبارک وتعالى څه حکمت وي. انسان تک اولاد ورکوي، که دواړه ورکوي، که صرف نارینه، که صرف زنانه اولاد، چې څنګه الله تبارک وتعالى، الله تبارک وتعالى په خپل کارونو باندې هغه ډیر بهتر طریقې سره هغه پیږي. زمونږ دغه فهم سوچ نشته. مونږ خدا سوچ ته چیرې الک وینو زما به وروستو چې دی هغه په کار راغلی و، په بوڑاپه کې به زما په کار و، زما به وارث و. محترمو، دا خبرې زمونږ صرف سوچ دی. که مونږ دا وایو چې هر زما د بچو به سوي، نو الله تبارک وتعالى مونږ لم بهتر رزق راکړي، زمونږ اولاد له به هم ورکوي، د هغې اولاد له به هم ورکوي. دا د الله تبارک وتعالى تقسیم دی، څنګه چاته ورکوي، په کم انداز کې ورکوي. من حیث لا یحتسب، الله تبارک وتعالى ورکوي. نو دا زمونږ سوچ او ګمان دی، دا زمونږ فهم دی. په جوانۍ کې الله درکوي، په بوڑاپه کې به الله درکوي. صرف ذرایع به متبادل شي، بدلې به شي. ضروری خبر نه چې د چا زوی دی نو هغه در په بوڑاپه کې ښه رزق نه ملاویږي، نه. دا الله تبارک وتعالى ورکړه ده، کوشش سعی په انسان باندې ده، باقي الله تبارک وتعالى ورکوي هر څه. محترمو، مونږ په دغه سیزونو کې مبتلا شو چې مونږ د اولاد دپاره په کار ده چې مونږ د اولاد دغه بنیادي حقوق ادا کړو، چې مونږ د الله تبارک وتعالى نیک اولاد راکړو، صالح اولاد راکړو، د هغې بهتر تربیت وشي. من ولد له ولد فلیحسن اسمه وادبه. اوس د هغه تربیت په کار دی، که لور ده د هغې بهتر تربیت، که زوی دی د هغه بهتر تربیت. تربیت نه مراد دا چې د هغه خوراک څکا خیال وساتلی شي، هغې کې فرق او تفریق ونه کړی شي، چې زوی دی هم دی او لور دی هم ده. زوی ته په یو سترګه باندې ګوري او لور ته به بله سترګه باندې ګوري. مقصد دا چې هغه ته ویلیو ډېره ورکوي، دې ته کمه ورکوي، نو په دې به الله تبارک وتعالى ته تپوس کوي. ګورې موږ سره په لاین باندې څوک راغلی. السلام علیکم و رحمت الله. څوک خبرې کوئ؟ کوم ځای نه؟ جی څوک خبرې کوئ؟ کوم ځای نه؟ السلام علیکم. څوک خبرې کوئ؟ کوم ځای نه؟ آی تھنک چې ستاسو کال ډراپ شوی دی. محترم، کله چې ستاسو کال ملاو شي نو مهرباني کوئ ټلویزیون آواز بالکل میوټ ساتئ، چې تاسو سره زموږ رابطه صحیح طریقې سره کیږي.
ما عرض کو چې زمون په کور کې نارینه اولاد او زنانه اولاد دي که جنید او که هلک دی د دواړو ایکویلیټی په کار دواړو سره یو شان تعلق یو شان په هغې باندې خرچ په کار دی په دې کې به تفریق نه راولو په دې کې به فرق نه راولو ګورو په لاین باندې څوک راغلی السلام علیکم ورحمة الله څوک خبرې کوئ کوم ځای نه محمد مور خبرې کوم جی څه به ویل غواړئ جناب ټلویژن آواز کم کې څه به ویل غواړئ جی مونږ خوب کته نه یو سرین همکس دی راځي چې دمه شو او چې څه بیماري وي نو هغه به لکه الله پاک په هله شفا ورکوي څنګه جی پوه نه شوم په خبره خور تاسو چې کلم کال کوي زموږ څومره رونه کال کوي مننه به وي چې تاسو ټلویژن آواز کم ساتئ ځکه دقې وجه باندې ستاسو کال ډراپ کیږي هلته لاین بیزی راځي کسان ډېر وي کالز کوي او ستاسو چې د ټلویژن آواز هغه کلو وي نو بیا تاسو سره زموږ رابطه صحیح نه کیږي مهرباني کوئ چې کله موبایل فون تاسو وخت کتلی دی او نیولی دی بس په هغې باندې تاسو موږ سره رابطه کوئ هغه آواز باندې موږ له ریپلای راکوئ نو انشاءالله اسانه به وي کنورسیشن به صحیح کیږي ټلویژن آواز مهرباني کوئ ډېر گزارش ډېر مؤدبانه تاسو دا کم ساتئ محترمه ما عرض وکړه چې په یو کور کې نارینه او زنانه اولاد دی نو د دواړو چې دی هغه خیال ساتل پکار دی اکثر خلکا دا زمونږ مشاهده ده چې اکثر خلک څه کوي زوی په یو سکول کې داخل کی لور په کمزوري سرکاري سکول کې داخل کی په پرایویټ سکول کې به نه داخل وي ولې په هغې باندې بیا خرچه زیاته کیږي او دا زما چشم دید خبرې دي وزه خیر دا خواست یم بس لور مې درنو یا به نور سکول پې ویم یا به پې نه ویم سکول ویل نه ویل ځان له خبره لیکن هغه د هر چا په ذهن باندې ډیپینډ کوي لیکن یو شان کتل پکار دی دواړه په یو ځای کې چې دی د خپل وس مطابق کوشش پکار دی چې دواړه باندې یو شان سکول ویل پکار دی په دواړه باندې یو شان د قرآن تربیت کول پکار دی په دواړه باندې یو شان چې دی هغه توجه ورکول پکار دی محبت ورکول دواړه له یو شان پکار دی لیکن زمونږ په معاشره کې هغه اوس هم بعضې کسان هغه افعال او هغه کردار اپناوي چې کوم د جاهلیتو محترمو دین اسلام دواړو ته حقوق ورکړي دي دین اسلام دواړو ته په درنه سترګه باندې کتلي موږ له پکار دي چې موږ هم د الله تبارک وتعالی په دغه احکاماتو باندې د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک په دغه فرماناتو باندې موږ عمل وکړو او دغه خپلو بچو ته په یو نظر باندې وګورو مقصد دا چې هغې ته یو شان توجه ورکړو هغې ته یو شان مینه ورکړو هغې ته یو شان محبت ورکړو چې الله تبارک وتعالی موږ نه راضي شي که چېرته موږ د خپل بچي حق نه ادا کوو نو موږ خو بیا په ابتدا کې د هغه حق ادا نه کوو موږ خو ابتدا نه د هغه چې دی خیال ونه ساتو او کله دعا کوو نو داسې دعا نه کوو چې الله مالا نارینه اولاد راکړي بلکې الله تبارک وتعالی مالا نیک صالح او نیک سیرت اولاد نصیب کړي جامع دعا کوو د الله تبارک وتعالی په دربار کې معمولي کمی نه راځي هغه خلک چې دی معمولي داسې دعا کوي چې هغه محدوده دعا کوي بس یو فکر یاد کړي د مال اولاد سره داسې څه خاص لیمیټیشن کړي محترم الله تبارک و تعالی نه مونږه بهترین انداز کې سوال کوو د الله په دربار کې کمی نشته د الله تبارک و تعالی په دربار کې کومه وخت ناراضي دا صرف او صرف زمونږ په نیت باندې ډیپینډ کوي په اعمالو باندې ډیپینډ کوي ګورو په لاین باندې څوک دی السلام علیکم ورحمۃ اللہ جی السلام علیکم څوک خبرې کوئ کوم ځای نه السلام علیکم ورحمۃ اللہ څوک خبرې کوئ کوم ځای نه ہلو جی السلام علیکم آواز راځي جی ستاسو څوک خبرې کوي کوم ځای نه آی تھنک چې کال ډراپ شوی دی محترم مکرم چې کال کوي مهرباني سره دا خبر ځان سره نوٹ کړئ ټلویژن آواز کم ساتئ نو انشاءالله رابطه به صحیح کیږي زمونږ گفتگو روانه وه چې لور او زوی ته په یو نظر کتل پکار دي هغه بله خبره په میراث کې د لور څومره عیسه ده د زوی څومره عیسه ده لیکن کرنټلی چې هغه ستا په کور کې دي د دواړه یو شان خیال وساته مونږ خلکا دغه خبر ذهن لراول چې ردی خو سکه مده نه خو په میراث کې سکه مده چې کله پلار وفات شو دغه دغه حق کیږي نور پدې کې خو نشته چې توس پاغه باندې اغه له خوراک کې زویر دوه روټه ورکې وي لور له یو روټه ورکې تا خو نیمه سد نه دی مقصد دا نه دی یا د لور چې دی بیمار شو هغه معمولی کور ته ولا میډیسن روړي او زوی چې دی په خو اسپیټال کې هغه دغه علاج وکي محترم پدې الله تبارک وتعالى مونږ ته پوس کوي دا د دې بچي بنیادی حقونه دی په مونږ او تاسو باندې که کپڑا روڑی زویلا بهترین کپڑا روڑی لور نارمل متوسط کپڑا روڑی پتی بن الله تبارک وتعالى تپوس کی که دا زوی حقیقت کې پکار د چي د لورو کې چې وستې نشته هغه ځان لایو مسله ده یعنی یو انسان به هغه به زوی به شی په هغه ډیره خرچه کړي خو اوس به غریب شي وي په لور به غرن کولی نشي
دغه مقصد دغه نه دی، انما الاعمال بالنیات، بیاستا نیت نه الله تبارک وتعالى خبردار دی چې ته دا پیسه په څه وجه باندې په لور نه لګې، آیا ته غریبي، آیا ستا وس نه کیږي، نو خو ځان له یو مسله شوه، لیکن وس تم شته، طاقت تم شته، بیا هم لور ته هغه اهمیت نه ورکې، بیا به دنه الله تبارک وتعالى تپوس کوي. دا د والدینو په ذمه باندې حقونه دي. زموږ په معاشره کې دا خبرې ډېرې زیاتې دي، داسې ډېرې خبرې، داسې ډېر شمېر خبرې هغه زموږ په معاشره کې داسې دي چې موږ د لورنو طرف ته هغه توجه نشته کوم چې پکار ده. زوی ته بهترین تعلیم ورکولو کوشش کوو، په بهترین سکول کې اډمټ کولو کوشش کوو، په بهترینه مدرسه کې د اډمیشن ضرورت موږ ته وي، لیکن چې کله د لور خبره راشي، لور هم بیا لوکل ځای ته لیږو دغه عرف مطابق، یعنی چې کوم زوی ته کوم توجه ورکول پکار دي، هغه لور ته هم ورکول پکار دي. که د هغې خوراک سکاک دي، که د هغې دپاره سیزونه راوړل دي، د دواړو دپاره یو شان مینه او محبت دغه بچو ته ورکول پکار دي. که چېرته یو انسان په دې کې فرق وي، الله تبارک وتعالی په نیز باندې دغه انسان مجرم دی او ګناهګار دی. الله تبارک وتعالی زموږ د بچو د حقونو تلفی نه وساتي. ګورو په لاین باندې څوک راغلل. السلام علیکم ورحمت الله. زما خاوند د شک بیماري کوي، مرسته وظیفه راکړه چې کوم ولا څوک خبرې کوي او د کوم ځای نه؟ د مرزان له خبرو کوم، د احد مورو. حاجي خان، څه قسمه شک خور در ته ویلی شي؟ آی تھنک چې ستاسو کال ډراپ شوی دی، ځکه چې ستاسو آواز نه راځي. شک د پاره، شکوک شبهاتو د پاره تاسو موږ ته پراپر وچ هغه ته څه ایشو ده، څه بیمار دی مینټلي کنه، اسه شک کوي، نو داغه چې څه مدعا ده هغه هم اوریدل پکار دي. ون سایډډ خبره موږ واورېدل، لیکن چې هغې موږ ته پته ولګي چې هغه کوم قسم شک کوي، څه وجه ده، کیدی شي هغه په خوراک سکا کې شک کوي، کیدی شي هغه په زنانو باندې شک کوي، کیدی شي هغه په مونځ کې شک کوي. والله عالم په خبره باندې پراپر پوه نه شوم. که پاسیبلټي وي کولی شئ نو موږ ته دوباره کولو کې، موږ ته خپله خبره چې دی هغه راواستوئ، خپل پیغام راولېږي، نو انشاءالله تاسو ته به جواب درکړو. لایف کال زموږ ستاسو چې دی رابطه به انشاءالله جاري وي، د څلورو بجو نه تر د پنځو بجو پورې تاسو زمونږ دا نشست وي، دا خبرې اترې وي، دا مجلس او غونډه وي، او دې کې تاسو راتللی شئ، خپل کال راوړلی شئ، خپل پیغام راوړلی شئ، او زمونږ د ټلیفون شمېره ستاسو مشرق شیشه باندې ښکارېږي، نیخ باندې غراشئ کال وکړئ، انشاءالله تاسو ته به موږ جوابات درکوو. ستاسو چې څه کوایري وي، انشاءالله د شریعت په رڼا کې به تاسو ته جواب میلاویږي. او محترمو، گفتگو روانه بچی د بچی حق په موږ باندې دا لازم دی، بهترین تربیت، بهترین پرورش موږ له پکار دی. او بیا چې کله دا واده یا دا خاده پاړه باندې دا غي سوچ کو، پخې کې بم بیا ډیر احتیاط، لور به داسې نه کو چې بس ډارک دا غي نکاو کو، زوی باندې ډیر سوچ بچار کو، نه دا دوړو په خیال ساتل پکار وي. ګور په لاین باندې څوک راغلل. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. څوک خبرې کوي، کوم ځای نه؟ جی السلام علیکم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. څوک خبرې کوي، کوم ځای نه؟ ستاسو آی تھنک چې نیټورک برابر نه دی، ډیر بخنه غواړم، ډیر معذرت سره. قدرمنو، کول ملاول د پاره دوه وړې وړې خبرې، دوه گزارشات ځان سره نوټو فرمایي. یو دا چې ستاسو ټلویزیون آواز به کم وي، او تاسو به هیډفون باندې استعمالوي، بلوټوت وغیرہ چا لګولی وي، یا هیډ فری لګولی وي، یا سپیکر د موبایل آن کړی وي، داسې زونه مه کوئ. او بل دا چې نیټورک برابر وي، نو هغه نیټورک نه موږ ته کال کوئ، یا پی ټی سی ایل نه کوئ، یا چې موبایل سر فون نه کوئ، نو هغې وګورئ چې ستاسو نیټورک برابر وي، ځکه چې اکثر اتار چڑھاو آواز کې راځي، بیا تاسو کال ملاوئ، نو موږ ستاسو په خبره باندې پوه نه شو. د هغې دپاره ډېر معذرت غواړم. که دا کنډیشنز وي ستاسو، ستاسو کال ملاو نه شو، نو هېڅ د پریشانۍ خبره نشته. زمونږ دا ټی وی چې کوم آفیشیل واټسایپ نمبر دی، ستاسو په سکرین به ښکارېږي، دا ځان سره سیف کې، او واټسایپ ته لاړ شئ، موږ ته خپل پیغام ولیکئ، خپل نوم، خپل پته، خپل ټلیفون دوباره ریپلای دپاره کنټیکټ نمبر، نو انشاءالله تعالی تاسو موږ دغه جواب درکو. ستاسو کوم قسم مسلم وي، که تفصیلا تاسو ریفرنس غواړئ، اکثر زموږ رو نخویان دی مسئلے د پاره ریفرنس غواړي، چونکه دا شارټ نشست وي، کوشن انسر نشست وي، نو هغه کې مونږه داسې تفصیلی تاسو ته بیا د هغې حواله جات نشو مهیا کولی. نو که چېرته تاسو بیا په پرسنل کې راځئ، موږ ته زموږ ټی وی آفیشیل واټسایپ نمبر ځان سره سیف کې، په هغې پیغام راولېږئ، انشاءالله تاسو ته به د هغې جوابات ملاویږي. څه کوایري وي، انشاءالله مشرق ټلویزیون او موږ بس تاسو د خدمت دپاره یو، تاسو ته به د هغې حل درکو. محترمه کتونکو، زموږ نن درون سرخط دا دی چې د بچیانو د پاره د والدینو کم فرایز دي، د والدینو کم حقوق دي، چې هغه دا حق د بچی دی په ابتدا کې، لیکن د والد او د والدې په ذمه باندې دي، یا د هغه مشرانو په ذمه باندې دي چې د چا په پرورش کې او په کفالت کې دغه ماشوم دی، که جینه ده او کالک دی، لیکن د هغې په پرورش کې دی، د هغې په کفالت کې دی، د هغې په ذمه باندې کم بنیادی حقونه دي. یو نیم ایښودل شو، بیا عقیقه کول شو، څنګه چې پرون ډسکشن موږ کړی وو،
بیا د غیر روزمره زندگی کې هغې ته توجه ورکول، هغې ته خیال او د هغې ته مینه ورکول په دغه کې کمی بیشی ونه کړو. نو انشاءالله په دې ټولو موضوعاتو سرخطونو به زموږ ستاسو گفتگو روانه وي. موږ سره وخت شوی دی، وړې غوندې دمې دمې طرف ته ځو، چېرته کې مزې موږ سره اوسئ. جی قدر منکتون کو پروگرام کے ازلی بیاستری مشیو ہر کلی زم گستاو سمن کرتا ہے انشاءاللہ جاری بھی گرانو قدر منکتون کو سنگا چی تاس تو معلوم آدھا چی زمانگا تاس سر گفتگو تر دپینزو بچو پوری بھی اپا دے کہ زمانگا کوشش دائیوی چی استاسو لائف کال ہم دا پروگرامی سا جوڑا کو زمانگا دیر قدر منکتون کی رونا خویان دے اگی کوشش دائیوی چی خپل پیغام دلتا روڑی خپل سوال دلتا روڑی اگی پختنو لری زمانگا ٹاپک بندے ہم زمان گفتگو روانوی ما عرضو کمخ کی چی استاسو کچر تا کول ملو نشی یا تاسو غواړی چې تاسو موږ ته خپل پیغام را ورسوئ، لیکن هغه د کال چې دی هغه ډېر زیات ستاسو بیزی راځي لاین، تاسو خبرې اترې موږ سره نشي کېدلی. د هغې لپاره زموږ آفیشیل واټس اپ نمبر سیف کې ځان سره موبایل فون کې د واټس اپ لیږه، هر ټایم هر وخت تاسو پوښتنه کولی شئ. تاسو خپل پیغام ولیکئ، خپل نوم ولیکئ، خپل پته وغیرہ، او تاسو خپل کنټیکټ نمبر پکې مینشن کئ او موږ سره تاسو هغه شیر کئ خپل پیغام. انشاءالله تاسو ته به تفصیلي جواب د هغې په اړه باندې ملاویږي. کوم رونه خویندې هم دغه سوالات لري، کوم جوابات دغه پکار وین، انشاءالله هغه موږ سره رابطه کولی شي. انشاءالله زموږ به کوشش دا وي چې هغه د مشرق په ذریعه سره ستاسو الله تبارک وتعالی دغه مسائل حل کړي. محترمو که چېرته د چا سوال وي او هغې خپل جوابات نه وي اورېدلی، چا کال کړی لیکن هغه خپل جواب باندې پراپر پوه نه شو، نو زموږ دا پروګرام ہے چې تاسو د ماسخوتن وخت کې پاکستانی ټایم مطابق تاسې تقریبا داسې ماسخوتن 9 بجې یا 8 بجې تقریبا آلموسټ اپلوډ شوی وي زموږ د یوټیوب چینل د لارې. تاسو دا کتلی شئ مشرق ټی وی سرچ کې او تاسو دا پروګرامات زموږ کتلی شئ. دا اپلوډ کېږي یا شریعت پرانا کې پروګرام نوم ولیکئ ورسره تاریخ کمپلیټ ولیکئ، لکه 9 نیټه دا او د غرنګ 15 میاشت کال 2023 دی، مکمل تاریخ دا سولی کې انشاءالله تاسو ته بیا راشي. محترم کتونکو دا ماشوم بنیادی چې کوم حقونه موږ ادا کوو داغه بهترین نوم شو، داغه عقیقه شو، داغه تربیت، او بیا یو شان نظر کول که چېرته دا ماشوم دومره لوی شو د سکول قابل شو، د مدرسې قابل شو، د زده کړې قابل شو، نو په دغه ماشوم باندې ادب هم ضروری دی چې هغه ته موږ ادب وښایو، هغه ته موږ تربیت وښایو، د هغه په مخ کې موږ داسې اخلاق او کردار ادا کړو چې دغه ماشوم په خپله باندې دغه څیز ابزرو کړي، دغه ته وګوري او هغه څیز هغه شروع کړي. یعنی کوم کور کې چې پلار مور تاسو په خپله باندې مشاهده وکړي، دا تاسو په خپله باندې فیصله وکړي، کم مور او پلار یا په کم کور کې کم افراد د موبایل فون استعمال زیات کوي، دغه ماشومان به هم د موبایل فون طرف ته توجه او رجحان وي. په کم کور کې کم کار زیات کیږي، هغه ماشومان به دغه طرف ته رجحان زیات وي. کوشش به کوي چې دغه سکل هغه هم روچت کی، اډاپټ کی، دغه خبره هم زده کی. که یو مستری دی، یو میکانیک دی، او په کور کې دغه کارونه کوي، بچی به مسره غون را ناست وي، هغه به کوشش کوي دغه کار مونږ زده کو. که خدای مکه یو پلار دی، هغه نشه دی، هغه نشه کوي، بچی به هم دغه طرف ته ځي. که یو نیک انسان دی، ذکر فکر کوي، عبادت کوي، په کور به تسبیحات اړي، د قرآن تلاوت کوي، ماشوم بچی دی، پلار ته به ګوري، مور ته به ګوري، دغه عادتونه به هم اپناوي. چېرته زنانه ده، یو سلای کوي، یو مشین راغشته دی، دغه بچی به هم کینی مشین بتاوي او سلای هغه انداز به کوي. وجه څه ده؟ ماشوم پریکټیکلی دغه وخت کې تربیت کیږي، هغه ګوري. نو څه تربیت داسې چې هغه په زبان سره ماشوم پیول دی. محترم هغه ډېر اهمیت نه لري. ګوري کم چې ډېر زیات اهمیت لري، هغه په خپل عمل سره یو څیز بل ته ښودل، پریکټیکل خودل، دغه ډېر زیات بهتر دی. که چېرته مونږه بهترین عبادت کوو، که چېرته مونږه خپل تربیت اخلاق کردار خوي، چېرته زمونږ د خولې استعمال خوي، مونږ په خوله باندې خشته الفاظ، درن الفاظ راولو، په کور کې خبرې اترې کوو، نو هغه ماشومان به ډېر مهذب وي. چا به مرته نه ویلې چې چا سره سلام کړه، دواړه لاسونه ملاوه، مصافحه کوه، مشر ته ځای پرېږده، په مشر باندې په سلام کې پهل کوه، په خج او په نج کې خبرې گفتگو کوه، مشر چې خبره کوي نو ټیټ ګوره، دا به چا مورته نه ویلي. لیکن هغه به خپل پلار مورته کتلی وي چې زما دا پلار، زما مور د نورو مشرانو سره گفتگو کوي، په کوم انداز کې کوي، سلام او مصافحه کوي څنګه کوي، ادب او خیال ساتي څنګه ساتي، مشر ته ځای پرېږدي څنګه انداز کې کوي.
دا ټول سيزونه دا ماشوم په خپل اډاپټ کوي دا از دکې نو محترمو دا هغه تربيت نه چې موږ په خپل باندې بچي سمجھاو چې په خپل موبایل فون لاس کې نیولې لګیاي او بس هغه باندې ځان بيزي کړی دی بچي ته چې نه بچي هومورک راوخل شه قرآن شریف تلاوت وکړه د مدرسې سبق راواله د سکول سبق راواله غيات کغه وګوره او غته په لاس کې موبایل فون نیولې دی او په وکه د هډفون چولې دی او غته موبایل اوري موبایل ګوري او ستزوی ته بچي سبق راواله دا بالکل امپوسیبل ده دا به اس حد تک چې دی هغه خوندونه کی د دې به هغه مینه د هغه په زړه کې پیدا کیږي ستا د فون چې زما د پلار دا کار کوي زما د مور دا کار کوي دې کې بس وي نو چې ته په خپل هغه د کتابونو مطالعه کې په خپل قرآن شریف ته راغشتې ځان سره بچیم کینې استم نه کوي صرف تکینی تاسو سره که ته نم ورته تاسو سره بکینی نو محترم کم عمل مونږ په خپل باندې کوو او خپل بچونه هغه اکسپیکټ کوو په کار چې مونږ په خپل باندې وکړو که چرته یو خاوند یو خزه ته وجر زما د مور عزت کوه زما د پلار عزت کوه د خاوند په کار چې دغه د مور پلار عزت شروع کی خپل مور پلار په خپل باندې عزت شروع کی په خپل اتوماتیکلی بدی چې دغه ماحول به پیدا کیږي دغه ماحول به جوړیږي نو چې غټ انسان عادت عزت کوي واړه بلاس یې من عزت کوي په کار د چې مونږ د بچو په دغه حقونه باندې توجه کو الله تبارک وتعالى زموږ اولاد نه کمل نه صالح جوړ کی الله تبارک وتعالى دې ستاسو ناستا اوریدل او قتل زمونږ ویل په خپل دربار کې قبول او منظور او فرمای چرته چې خادمه د بریالي وسه د الله پمان السلام علیکم ورحمت الله